بسم الله الرحمن الرحیم. جناب محمود اچکزئی صاحب چیئرمین خیبر پختونخوا ملی عوامی پارټي، د جرګې ټول مشران کشران او زمونږ خويندې ټولو ته السلام علیکم. دلته د دې سټیج نه ډیر تقریرونه د درې ورځې کې وشو، ستونزې هم پیښې شوې او مسائل هم بیان کړي شو او د وسایلو ذکر هم وشو. سو وسایل شته او څه نشته، خو د سو وسایلو استعمال غلط دی یا په غلطو لاسونو کې دی. دویمه خبره دا ده چې مسلې هر ځای کې وي، لیکن د مسلو حل هم موجود وي. دا نن جرګه چې کومه ده، زه هیله لرم او امید لرم چې د دې نه به د پښتنو دپاره خصوصا او د فاټا دپاره د قبایلي سیمې دپاره به خصوصا د دې په قرارداد کې څه نه څه برخه د هغوی د سوکالۍ دپاره، د هغوی د خیر دپاره او د هغوی د واکدارۍ دپاره او د هغوی د خپلواکۍ دپاره به هم څه نه څه انشاءالله چې په دې جرګې په نتیجه کې پیښ شي. دا بنو د قبایلی سیمې په لمن کې واقع دی. په دې بنو څه تیر شوي دي یا په پښتونخوا کې یا په بلوچستان کې یا په باقي پاکستان کې. د دې ټولو څومره بوج دی، څومره وزن دی، څومره تکلیف دی او د دې ټولو چې څومره ستونزې دي، دا ټولې چې د رایوځای کې نه یو د قبایلی سیمې برابرې نه دي. په دې چې د قبایلی سیمې باندې کوم طوفان تیر شو، کوم جنگ تیر شو، لا ختم نه دی. نو په دې کې هر قسمه وسله استعمال شوه، په دې کې راکټ، جیز، ټینک او په دې کې خودکش بمبار هر څه چې و هغه تیر شو. او هغه خلک وایي د جنگ خوراک ځوانان وي. زمونږ د قبایلی سیمې د جنگ ځوانان صرف نه وو، بلکې زمونږ مشرانو 1800 مشران د دې قبایلی سیمې مړه شوي دي. په ډرون حملو کې مړه شوي دي. په ډرون حملو کې چې 408 حملې په دې باندې شوي وي. دا ټولې سیاسي پارټۍ موجودې وي، کله د وی حکومت کله د بلې حکومت. یو هم دا نه ویلي چې دا فاټا د قبایلی سیمه د دې خلک دا د دې پاکستان یو مضبوطه حصه ده. دوی له څه نه څه د حکومت ذمہواری ده چې دوی د حفاظت وکړي، لیکن هغه تر اخره پورې چلیده. نو موږ خو خپلو بیل والیو، په خپلو کې بیل جنګېدلي یو، لیکن باراني قوت ته هم ویلي دي چې راشه تی مو وهه. نو د پښتون او بیا خصوصا د قبایلي سیمې چې کومه ملا ماته شوې ده، په هغې باندې زمونږ د سیاسي پارټو ډېر معذرت سره وایم، ډېر معذرت سره هر چا کې خامې نه دي. سیاسي پارټۍ هم په یو ډګر نه دي، په یو سوال نه دي، په یو پیج باندې نه دي. وایي موږ په یو پیج یو، څوک هم په یو پیج باندې نه دي. لیکن خبره دا ده چې کله 18 امنډمنټ کېده نو د 250 نه زیات امنډمنټ پکې وشو، تر دې حده پورې چې فل سټاپ او کامم پکې بدل شو. لیکن د قبایلی سیمې د سوکالۍ دپاره، د ترقۍ دپاره یو لفظ پکې موجود نه و، یو کامه پکې موجوده نه وه، یو نقطه پکې موجوده نه وه. دا سیاسي پارټۍ ټولې په دغه کې ناستې وي او د ډېر غور خوځ نه پس دا پیښ شو. په دغه کې خو زما نوم وانه خیسته. لو بیا څه چلو کو چې بیا 25 آئینی امنډمنټ راوسته. د هغې سره یې څه وکړه چې د آئین 282 نکات چې د هغې پوره وزن، د هغې پوره بوج، د هغې پوره اختیار هغه ټول په قبایلي سیمه باندې په یو ځل باندې واړو او په یو هفته کې ټوله قانون سازي وشوه. تر دې حده پورې چې پښتونخوا اسمبلی په هغه ورځ د اتوار په ورځ چې په هغه ورځ د دوی د ورکینګ ډیز چې کوم ته وایي هغه ختم شوي، لیکن اجلاس راوباغه
او په هغه ورځ باندې د قبایلو سرونه او خپې ماتېدل د هغې بهره، لیکن چا د आवाज اوچت نه کو چې دام انسانان دي، دام پښتانه دي، دام پاکستانیان دي او دام مسلمانان دي. اوس د هغې نتیجه څه وشوه؟ امن به راشي، ترقي به راشي، 110 بلین روپۍ به دې ځای ته راشي، سکول به راشي، کالج به راشي، دلته به ډیمونه جوړ شي، دلته به کارخانې جوړ شي، دلته به سی پیک راشي. سی پیک چرته لاړو؟ کمی علاقو ته روډونه جوړ شو، کم ځای کې کارخانې جوړیږي. یو تاسو ولیده چې هغه په قبایلي سیمه کې جوړیږي. دویمه خبره دا ده چې هر قسمه سیزونو کې خو دوی یو ځای دي، لیکن کله زما دا ګیله ده چې کله د قبایلي سیمې خبره راشي نو بیا ټول د قبایلي سیمې خیرخوا نه دي، بدخواهي ورسره کوي، خیرخواهي ورسره نه کوي. زما پښتنو وروڼو، زم یو پښتون ورور یم، په پښتونوالي باندې او په مسلمانۍ باندې یو یو، لیکن په کلتور باندې، په رواج باندې، طریقه کار باندې، په اوسېدو باندې، په دې باندې زه قبایلي یم او پښتون هم یم. که ته قبایلي بیت ته خراب وې نو دا ستا خپل د ذهن اختراع ده. زه په خپل قبایلیت باندې فخر کوم او ټول قبایلو، خو اوس پکې ملکونه جوړ شو، اوس پکې صوبې جوړ شو. خپل صوبې له خو شناخت غواړي او زما شناخت ختمې، دې ته کم انصاف ویلی شي. بله خبره دا کول غواړم چې که تا ته پښتونولي منظوره ده، زه د پښتونولۍ د ټولو نه وړاندې لویه مورچه یم ولاړ یم، لیکن زما قبایلیت به منې. چې زما قبایلیت نه منې مطلب دا دی چې زما پښتونولي زما بیا په شک کې ده ستا. درېیمه خبره دا کول غواړم چې د دې پلیټ فارم نه د امن په کار ده چې یو پیغام لاړ شي. په دې سوره قریش کې الله تعالی فرمایي قریشو باندې احسان کوي چې تاسو له ما امن راوسته په جنګ کې، او تاسو د تجارت لارې ما کولاو کړې، او تاسو له ما رزق فراوان کو، د ته مې په امن در ورساو. دا درې سیزونه دي. دا درې سیزونه اولني نقطه چې کومه ده هغه مرکزی نقطه امن دی، او د امن د پاره دا په یو کس نه راځي، دا په یو لوی حساب سره راځي. او دا غیر لپاره زه دا غواړم محمود اچکزی صاحب ناست دی، دا موږ ډیره مننه کوو چې دا یو د پښتنو یو مشر او بل مولانا فضل الرحمن یو مشر چې دوی قبایلو سره ولاړو، جرګې هم کړې دي، مرکې هم کړې دي، او زمونږ په اسمبلی کې او په سینټ کې هم आवाज اوچت کړی دی. ستا موږ شکریا ادا کوو، موږ احسان فراموش نه یو. لیکن افسوس خبره دا ده چې ځینې د پښتنو پوځ ځان ته وایي او د پښتنو ډېرې لوی دعوې کوي. هغه خلک را پاسېدل او موږ هغه حیثیت چې کوم و نن به په سینټ کې د پښتنو میجارټي وه هغه ختمه کړه. وایي پښتنو دغه نشته دی، ریپرزنټیشن کم دی، د پنجاب زیات دی. په سینټ کې خو ته زیاتې دی که نه؟ ولې دې